جی السلام علیکم گران کتن کو زیم تاسو ورو تاسو کور با صدیق صافی گران کتن کو تاسو ګورئ صافی ټی وی وخت کوم دغه بز ډیر زیات تاسو ناخل ما تاسو لپاره ډیر خولي عالم بیان کوم دغه راوړ دي ډیر خولي واقع غان کوم دغه راوړ دي ما تاسو لپاره د عالم کوم دغه د ټولو ډیر زیات وخت حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر سے بیان کوم دغه تاسو خو خوي دغه قصې کوم دغه تاسو خو خوي دغه خبرې کوم دغه تاسو خو خوي نن چې کوم واقع ما تاسو لپاره راوړی دا تاسو موږوري زبې موږورن تاسو موري زبې مورم د ویډیو نه پس برازو به یو سو خبرې کو ما سره اوسې چرته زم د خپل ځان خیال ساتي نن دا جمعه دا سدا په دې پاکستان کې اره ورځ نه وین وین ورخیږي نو دا نن جمعه په کې نه وین ور دا په ستما بیاي او کسا کل رین زما په دې خبرو به پوي شي او زکاوت او سوچ لری عزیزانو دا ملک دا سی ملک دے چھے مثال دا خرے دا زوئے دے خرے تا چاوے لمبارک شا زوئے دے ہوش آگے وال خدای دے بے خم مباسا ور پس زما زوئے کوشو مالا بے چا خیر پا لاس راش او خپل پیٹے بوڑی او خپل بوڑم نو پاگا تم اموز خرے دا زوئے مثال دے ار سڑے چی پکینی خپل پیٹے اوڑی او خپل بوڑے نہ ب گاڑی والا د گاڑی نہ خلاشی نہ بریڑے والا د ریڑے نہ خلاشی نہ بچابڑی والا د چابڑی نہ خلاشی نہ بے روزگار تا روزگار ملوشی پارام کے نہیں م پہ خوشحالی گئی او م پہ خپکے گئی خدای چ سکی اگر ڈیر خکی دا فیصلے پدی ملکی د ملک او دزم کو فیصلے نہیں دا د آسمان فیصلے پاسمان کے فیصلہ داوشی چے تاستے او خبر او کم حدیث کے راضی چے دا اللہ کم سڑے خوخش نو دخپلی خدای ٹولی ملیکی رو غواری چی دا پلانے سڑے مام خوخ کو تاسویم خوخ کئی ملائک ٹول آمننا و صدقنا کی چی یا اللہ زمونگم خوخ بیا دا اسمانونو ملیکو تا ہوئی چی دا زمکو ملیکو تم او آئی او دا خلقو پزڑکیم دا القاو کئی چی دا سڑے خدای مخوخ کرے دے و تاسویم خوخ او دغه اعلان د خدای صرف پدی کیږي چې د کوم خلقو خدای سره لگاو تعلق زمون خدای سره لگاو تعلق نشتا دنیا سره لگاو تعلق ته ضمیر فروش ایمان فروش بی دین بی ایمان بی حیا بی غیرت دا زمون د ملک مشن دی نو دا خبرې په بلا ولي او په دغه تمام مو صحیح بس الله چې سکی به دغه عقیده ولري چاگا یو عاشق ناس تنو سہر ٹیمو نرے گن دے بات پیر آگے نو دے دے بات تا وئی چھے سباب کوچے جانان گر ہمی گزری سباب کوچے جانان گر ہمی گزری اذا لقیت حبیبی فقل لہو خبری او دا سہر بادا که زما د یار په کوڅه کې تیرې دی او ودې لیدو نو لږ زما حال ورته وایا او بیا ورته وایا که زما د یار په کوڅه کې تیرې دی چې سود کې مرا به هجر می سوزی تورا چې سود کې مرا به هجر می سوزی ولو فرحت بهذا رضیت بالضرری سپلاس درځي چې ما په خپل جدای کې سوزه او کت زما پا جدائے او سوزولو خوشحالی نو ستا دلا سا پس سوزیدو زا خوشحالی نو ماملا ٹولا دا خدای دا مونگ سارا چی ارد سا کئی خدای کئی او مونگ کے زید ہے یو ٹکے میں در توڑان دی کڑے ہو چی تاسو پختو پا دی مثالو نو دیر خپ ہوئے کخرا دو کروڑ ٹوپو نا ہوئی چی ما استا وعدہ کئی وعدہ بشی خرا خو پی جا نہیں کنا خرا دو کروڑا ٹوپو نہ ہوئی چھے ما استا وعدہ کئی وعدہ بشی ودی کی بچاتا چھتا با ودی خندام شو نو خرا قوم استا نہ ودی کی خرا قوم بم خر تا ودی چکم اوے نائم کڑی دا دا حقیقت یو بزی بل برازی بل بزی ارس چیخو خر بئی نو خرے وی بیا خرو تا وادش وی که خیری مبارک کم شا دغسی فیصلے بدر باز پا دیزڑکی بغشی اللہ در نباسی
غش یو سوره غم بده پزړه کې لا جوړ نه چې بل سوره بدر کې وشي بل سوره بده او زخم به جوړ نه چې بل سوره بدر کې وشي بل بلا جوړ نه چې بل بدر کې وشي دغه بدر سره چې سو پورې تاسو بنده پرې خې نه یو خدای مسره کړې نه اوه واه زبر بنده پرې یو خدای سره کې ته تماشا کوا د ارڅ به تاسو منډې وای بیا مونږ خدای پرې خې دې بنده مسره کړې بنده پسې منډې وو او کارم نه کی الله لچ منډې وې قران کې یو قصه راځي ویلا عاد اخاهم صالحا د صالح علیہ السلام قوم راغه او صالح علیہ السلام ته ویلی چې دا په دې میدان کې یو کانه پروت دی ډیر عظیم کانه دی مونږ بستا پیغمبري الا امنو چې دا کانه مات شي او دین یو اوخه راوزی اوخه او هغه اوخه سلویخ گزه اوږدی او دیرش گزه لوړی او دومره پوی کوي ویلا سمود اخاهم صالحا چې ټول سمود قوم ته کافی کی صالح علیہ السلام وی چې دا خو زما وس کې نه دي الله ورته فکر م کوه ورشو دې کاڼي ته په ګوته اشاره وکړه کاڼی به مات شي اوخه به تېره وځي ورش قوم ته وی راځئ بچ راغې په ګوته کاڼي ته اشاره وکړه کاڼی دوه ټوکړې شو اوخه تېره ووته څلوېښت ګزه اوږده وه او دېرش ګزه لوړه وه او پاټکی لنګه شوه او دومره پای به کول چې ټول سموت قوم ته به کافی کېده یا الله په دې کاڼي کې اوخه الله ورته وی چې اے صالحه سلور زره او شپېته کاله وشو چې په دې کاڼي کې دا اوخه ما پیدا کړې ده سلور زره او شپېته کاله کاڼي کې دننه اوخه تا روټۍ چا ور لېږله او ګیا چا ور لېږله او خوراک چا ور لېږله ته پوه شو نن په خوراک پسې مونږ ګوره لیونی لیونی مولانا روم لیکلی دی چې بادشاہ په ښکار وته نو شروان بادشاہ په ښکار وته چې ښکار یو کو نو هغه غوخه اوری تیکړي وزیران ور سره خوړې چې خوړې نو هغه یو کارګر راغی او د دې بادشاہ د مخې نه روټه او تختول بادشاہ وی چې کارګ څنګه دا جرأت وکړ چې د بادشاہ د مخې نه روټه او تختول پاس سور شو ور پسې ور منډه اوس کارغه په هوا روان دی او بادشاہ ورپسې لاندې روان دی یو غره نه هغه غاړه واوړېد وزیران هم ورپسې چې واوړېد چې ګوري هلته د غره نه هغه غاړه یو سړی دی د لاسونه شاته او خپې داسې کنډل په خپل څادر او پټکي تړلې داسې په ډډه پروت دی د کارغه روټه یوړه هغه سړي له په خوله کې ورکړه چې ور یې کړه چې دا بادشاہ ور ورسېد سړي ته وایي چې دا څه کیسه ده هغه ویل څه تپوس کې سوداګر هم په دې لاره روان وم غلونو وشو کولم او په دې خپل څادر او پټکي وتړلم هغې رانه لاړه بس یې پروت یم څوک راځي م نه په دې لاره چې پرامې نیځي ویل څومره موده وشو ویل دوه میاشتې وشو د روټۍ او د اوبو څه چل کې ویل چې کله نه غلو تړلې م او هغې رانه تلي دي دا کارغه ټیم په ټیم راځي اوبه م راوړي په خوله کې راکوي او روټۍ م راوړي په خوله کې راکوي مولانا روم وی اسبب ها بگذرو تقوا طلب اسبب ها بگذرو تقوا طلب تا خدا روزی رساند بے سبب اسبب بگذرو تقوا طلب تا خدا روزی رساند بے سبب ہلے لٹول پریدا ماشاءاللہ تقوا ہو کا خدای سره جوڑا ہو کا دا خدای نیک بندگانو تنیز دے شاغی سره جوڑا ہو کا نو چاغی سره دی رابطه پیدا شوا نو تا خدا روزی رساند بے سبب خبر بم نه یو روټای بتا پسې را بندې خبر نن روټای د پاره د ملک سال جوړ کړي د قوم سال جوړ کړي روټای خبره ده کنه نور څه خو نشته
نه دین شته نه مذهب شته، خو روټی ده او کرسی ده او اقتدار دی. او سری اوس په نواز شریف چې د کفر فتوا خو نه وه لګېدلې چې کافر شوی او غلام اسحاق لړه کړو. ما غلام اسحاق څه شی دی؟ ما وی چې په دې قبر کې یو خامار وي، د هغه په دې سر یو وړوکی لړم وي، د دې نوک عمره هغه خامار په دې سر هغه لړم ګرځي. خامار ته وایي چې که دې کړت وکړو نو ټک در کوم ایره کوم دی، بس خامار د یارې غلی پروت وي، رپ نه وایي. لړم دومره غوندي او دومره لوی خامار یې چپ کړی، نو دا هغه لړم دی چې د دې ملک په سر ناست. خو چې ټک څوک وکړي د غرور خبره د دې شپه وکړه چې ما میرا منتخب حکومت کوئی نہیں توڑ سکتا ہے، کوئی نہیں توڑ سکتا ہے. چڈت سرش پہ ڈت در کو سار دینا حکومت ہو نہ تبھی ہو کنو بٹو تقریروں کو چی مائی میجارٹی، مائی میجارٹی، یہ کرسی بڑی مضبوط ہے. یو سڑے پھر آ گئے چی سترگم دا غریب یو پہ یو طرف و بل پہ بل طرف. کم خیال کری دا زیاولک سے خسڑے ہو سترگے کگے اگا پھر آ گئے ہو دا سے ڈچے والا ور کچھ ہے میجارٹی میں لاڑا ہو لورے رالا لورے ویل واہ واہ ما بسو کو خوزائی ہم دا گا نرے لڑم چپیو ڈچے والا ور کو دیکھ شو میڑے والا رونی ہو چھ قانون دل آس کے واقس کو پلانے دفع پلانے دفع پلانے دفع پلانے دفع پینزوش کروڑا دفعے دا بے نظیرے پا میڑے جوڑے کڑے وی آغا پرون پاک پا دریز من سابونو وینزلے شو سر مولے تی جوڑ شو وزیر شو شو کنش پاک شو دستا دا مل قانون دے اٹولی دفعے ختم شو بس دا چه سمرت الزاماتو پیو اف آئی آرون پی چاک شو آغا ٹول ختم شو پاک شو دستا دا مل قانون دے دے قانون دا پارا با سبا الیکشن کے تاسو زانو نبیاو گو رئی بیا ستاسو ایمان ما تا معلوم دے حق خبر پرون رانا چاہتا پو سکوئے دا مولیان بچ سکئی تاسو مرگری کی گی ور سر کنا مال شلزل مولیانو سکار دے خر ور تا پکٹ کے سملاو سپین سادر پہ واچا مونگ دا خرم جنازہ کو چی بازمیر قوم ور سر مرگرے ہو بازمیر قوم چی زان تیچوئے زخو بیزمیر ہو ما ملا پہ کلا چاہ کرے دے ملا پہ کلا چاہ کرے دے با زمیر قوم خپل زمیر پرے خو زیتان مخ کے پرے دم یا سڑی ماں تاوی تا کشمیر تتلے مالنا ویل تا سنگا ملای چی کشمیر تنے تلے مال تتلے ویل نظم نیم تلے مال دا دلہ قوم امام چر تا غیرتی کی دیش ویل انا نشی کی دے مال خو بے غیرتا چی سنگا تی دا سے زیم کنا چی تنے تلے زم نیم تلے دست تاسو ایمان دے تاسو بہو گو رہی پشنو چاہو پتورو چاہو پلے خزی رو باسے یو پولنگ سٹیشنو تای بوزائی کنے بوزائی او دا دے ملک یو یو خزا دیرش دیرش مرونہ نکی کنے کئی ار پولنگ سٹیشن باندے گرزائی او ارتوی چیزا ما پلانے میڑا دے بیا بل پولنگ سٹیشن لبودی چیزا ما پلانے میڑا دے یعنی زما کور تا چرا دینو زمون خزو شپیت میڑو نکڑی کئی کنے کئی سباب بیاو گو رہی پتورو پشنو چاہو دا دے قوم گڑے دا پسرا کو گو رہی تو رہے اشنے پہ اس کا الیکشن کے در تا گڑی گی آو خوٹ کے دلی اوری جی پہ او خورا وا وعدہ کے در تا گڑی گی گڑی گی کنے اوری جی در باندے خروم او ٹرک در تا ادرو ما او بیالا چھ ڈولکی والا ہم در سرا کینو ما وا وا تو نالت پدا سے ملک تو نالت پدا سے قوم خوری جی دیو خوری کور دیو ران شا خوزاو رکی گا کنا کور تزا کنا سر ڈولائی ڈولائی کی کور تزا کنا زہر خوری کور دیو ران اور اٹھائی در کرا نو چی بس چٹ درگلے نو بیار اخلاسی سے باوری جو تسوک ٹنگی دیکھ شاید ماشکی رو نای چا ڈول کی تبا گڑے دو نو گڑے گی سلا خوری جی دیو خوری بزاو رکی گا نو ٹرک تیو خیجی چالا جانی دے او بیائی پا موٹر لا سشے جوڑ کڑی اغا شیر سر لاس کی نشتا چڑھے میں پی اخشی پا دے ملک اغا پاور میں لاس کی نشتا بیا دا غریب
نن د غریب حال ګور غریبان لګیا سو شو خو شو بد شو پلانې شو ډنګر شو لکه ته څه کې خوار شه د خری بچیا خری بچیا په آرام کې نه ته خو د خری زوی خو خپل پیټې بوړي خپل بوړي تا تاله څه فایده را رس نو لږ سوچ وکئ خدای ته وګورئ بدبخت قومه خدای ته راجع شئ خدای سره رابطه او تعلق پیدا کئ یو نری غوندې درد دې ځای کې د خدای متعلق پیدا کئ والله العظیم چې دا هر څه به درته گپ ښکاري او ټوکې به ښکاري او مخول به ښکاري دا هغه ذات درد چې در تړه کې پیدا شي دا هر څه به درته گپ ښکاري. جی ګرانو کتونکو تاسو د حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب خبرې واورېدې بیان هم واورېدو چې کومې خبرې کړې دي تاسو حقیقت ووایئ چې رښتیا یې ویلې دي که نه. یاره زه خو هم چې ټوټلي رښتیا ویلې دي حقیقت یې ویلې دی چې زمونږ په زړه کې دلته په دې زړه کې زمونږ د هغه رب العزت درد نشته دی یره نشته دی د بنده یره چې کوم دی هغه زمونږ په زړه کې ده او مونږ بنده پسې منډې وو چې هغه کوم رازق دی هغه رازق نه چې کوم دی مونږ رزق نه غواړو او چې کوم بنده دی مونږ هغې پسې منډې وو او مونږ یو چې ته به مونږ له رزق راکړې ته به مونږ له رزق راکړې کوم چې په کورسۍ باندې ناست دي د کورسۍ خاوندان دي هغوی غریبان خپل ځان له چې کوم دی هغوی په وانه کې دي چې یاره بس دا به مونږ وو دا به وو دا په هغې باندې مړېدل نشته دی په دنیا کې په پیسو باندې مړېدل نشته دی په هېڅ باندې مړېدل نشته چې څومره پیسې چې کوم دی دا خلک وایي هغه والی شي غریب ته چې کوم دی هغه څوک ګوري نه او بیا هم دا غریب چې کوم دی د لمنې نیولې ده چې نه ته به مال رزق راکړې. مولانا بجلیګر صاحب چې کومې خبرې کړې دي حقیقت یې ویلې دی زه خو ټوټلي ویم چې دا رښتیا ویلې دي او زمونږ د خلکو د زړونو چې کوم دی هغه خبرو حقیقت خبرې کړې دي او په دې معاشره کې چې کوم دی هغه پاتې شوی وو دا ټول خلک چې کوم دی هغه ورته معلوم و. انشاءالله بیا به زموږ ستاسو ملاقات کیږي. کمنټس لایک او شیر صافی ٹی وی چکم دے سبسکرائب ہم کئی طرح قدم پورے صدیق صافی طور کی اجازت دلویلہ پمان پلویلہ سپارم.